امیر المؤمنین سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنه دا د نبی علیه الصلوۃ والسلام د صحابي سره د برادر نسبتی هم حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه د نبی علیه الصلوۃ والسلام زوجه مبارکه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها د یغه ورورو نو د نبی علیه الصلوۃ والسلام برادر نسبتی هم جوړیږي د حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها متعلق یو روایت رغله د ابن عساکر کې چې وارثه حضرت ام حبیبه او حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه د پکور کې نوستوي بیا دغه خور د خپل ورور سر ته قتل نبی علیه الصلوۃ والسلام تشریف وروړ نبی علیه الصلوۃ والسلام پښتنه ځنه وکړه چې ام حبیبه آیا ته د خپل ورور سره محبت کې دی ورته چې یا رسول الله هغه کیمه خور چې د خپل ورور سره محبت نکو یا رسول الله بالکل محبت ور سره کما نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې کسا چې د کیم ورور سره ته محبت کې د یغ ورور سره د الله او د الله رسول هم محبت کو څومره غټه خبره ده په دانا غټه پېشنګوي په دانا غټه خوش خبري په دانا غټ انعام چې الله محبت تر سره کو رسول محبت تر سره کو نو حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ هغه صحابي و چې د سره الله محبت کړي الله رسول هم محبت کړي حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ هغه صحابي دی چې د وړي کولی نه په دکې د سرداري اثرات موجود وي البدايه والنهايه لابن کثیر په دا کې دا خبره موجوده ده چې کله حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ وړي کې و بیا د پلور خپل بچی ته وکتل د چې کله دا ول چې د مو د بچی سر غټ دی بیا په یو وخت کې دا یو ضرب المثل و چې د چاو سر غټو بیا یختاول چې دا د سرداري حقدار دی دا سردار وي د امیر وي دا د میش حکمران وي بیا حضرت ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ دغه خپل شزته هند رضی الله تعالی عنها ته وویل چې د مو د بچی سر غټ دی او زه دغه د خبره وینم چې دغه خبره اهل وي چې دا د خپل قوم سردار وي په دغه زه د اهلیت وینم چې د خپل قوم سردار وي شزه ورته و چې دا څنګه خبره کې صرف د خپل قوم دی ورته چې نه د خپل قوم نه د پیرا ټوله عرب سردار وي او دا ورته فرمایل چې کچیره د ټوله عرب سردار نه وي بیا د مور د په نصیب بند جوړي هغه وخت وکسه چې نین سکولا د حکمرانی کړی دو بیا 64 लाख مربع میل په نیمه دنیا باندې د حکمرانی دو نو دا هغه صحابي و چې د وړي کوري نه د په شکل کې د جسم نه د سر نه د حاکمیت د سرداري د اثرات کې موجود وي